محترم سامعین کرام، د منځ مسائل تاسو ته زما والد محترم مفتی صاحب ترتیبوار سره بیان کول شروع کړیو او هغه مسائل تر سجدي پورې رسیدلی او د سجدي نه پس چې مزید مسائل موږ تاسو ته کم بیانو هغه د سجدي نه پس چې کم دی قاعده او تشهود دی. قاعده او تشهود څه ته ویل کیږي؟ قاعده کې ناستلو ته ویل کیږي او په قاعده کې چې کوم منځ ویل کیږي هغه ته تشهود ویل کیږي. بیا د قاعدې د ناستې طریقه څنګه ده؟ زموږ علماو د دې دوه طریقې بیان کړي. پیله کومه طریقه د هغې د افتراش وي او دویم تورک. افتراش چې کومه طریقه ده ګس خپه به کښېنې سملې او په هغې باندې به کښېنې او ښي خپه به ودرې او دا ګوتې به داسې راماتې کړي، نو دا افتراش ده. او تورک چې کومه طریقه ده کې بنی پس مکه او خي او ګس خپه به دواړه به داسې ښي طرف ته کړي، دا تورک دی. زموږ علماو افتراش چې کومه طریقه ده دا د سړو دپاره بیان کړي او تورک چې کوم ده هغه د زنانو دپاره بیان کړي ده. او قاعده اخیره په څلور رکعاتو کې قاعده اخیره د تشهود په مقدار ناسته باندې دا فرض ده او په دې کې چې کوم تشهود ویل کېږي تحیات نه والا عبده و رسوله پورې دا واجب ده. بیا چې په دې کې کوم منځ ویل کېږي هغه دا دی، تشهود ویل کېږي هغه تشهود هغه دا دی: التحیات لله والصلوات والطیبات السلام علیک ایها النبی ورحمة الله وبرکاته السلام علینا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.